بسم الله الرحمن الرحیم. د فیسبوک معززو دوستانو سلامونه او احترامات مې ومنئ. الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او د صحت کلمه پر تن وي. مرګلو تیر درسونو کې موږ د ټایم په باره کې د ډیز اف د ویک یا د هفتې د ورځې او د کال د میاشتو په باره کې خبرې وکړې او د ګرامر برخه مو وڅېړله. نو هغې کې موږ د ټایم په باره کې لکه what time is it هغې ځواب چې یو خو فکس ټایم چې مثلا it's 6 o'clock, it's 9 o'clock, it's 3 o'clock. دې تر څنګ چې کله یې پاسه کله څو دقیقې تېرې وي it's 6 past 2, it's 3 past 9, it's 6 past 4. نو دی او چې بیا پاتې وي 2 کلمه مو وکاروله چې مثلا it's 20 to 3, it's 6 to 3, it's 19 to 5. په دې باندې مو په جزئیاتو خبرې وکړې. بیا کوارټر او هاف دې باندې او میلیټري ټایم مو بیا وویلې چې میلیټري ټایم کې it is 1400, it's 1600. د فکس ټایم دپاره AM او PM. دا خبرې days of the week, what day is today, it's Saturday, what day is today, it's Friday, what day is today, it's Monday. What month is it? میاشتې په باره کې what month is it? It's January. What month is it? It's April. What month is it? It's December. نو په دغه مواردو باندې موږ په جزئیاتو خبرې وکړې. انشاءالله ابتدایي درسونه و په هغه کې به ستونزې نه وي. نو د وعدې مطابق مرګلو نن how د ګرامر برخې کې البته demonstrative pronoun یا demonstrative adjective چې this, that, these, those دغه څیړو چې د ګرامر له نګانه this, that, these, those ته هم demonstrative pronoun وایي او هم demonstrative adjectives. خو دوی فرق کوي چې په کومو مواردو کې دوی ته مثلا demonstrative pronoun کلمه کارولی شي او په کومو مواردو کې دا demonstrative adjectives دي. هغه به م درته ولیکم. دې تر څنګ مرګلو دغه how موږ تاسې الحمدلله انفارمیشن کوېشنې ټوله خلاصې کړې دي چې where, when, why, who, whose, how, which, what او دا ټوله ویلې دي. خو how چې دی مرګلو د how ډېر مهم دی. how ډیرو نورو کلماتو سره تعامل کوي چې د هغې د تعامل پر اساس باندې د خپله معنا بدلوي. چې تر اوسه پورې موږ how long ویل how old مو ویلی دی. how old how منه څنګه how old منه څو کلن. وګوره د old کلمې سره دې معنا بدله کړه. نو نن به د how نوره موارد هم وایو چې هغه how often دی او how many دی how much دی. نو آینده کې به how long, how far, how deep, how wide, how high. نو مثلا کوای شو چې د how نوره تعاملات هم نور کلمات داسې کلمات چې هغه د how سره تعامل کوي او معنا یې بدلوي هغه به م انشاءالله وایو. خو یو شي ته مو مرګلو اشاره وي چې تر اوسه پورې مکمل درسونه موږ چې وایو هغه په سیمپل پریزنټ ټینس یا پریزنټ سیمپل ټینس کې دي. یعنی تر ننه پورې موږ د پریزنټ سیمپل ټینس نه خارج شوي نه یو. یعنی دا د پریزنټ سیمپل ټینس په اهمیت دلالت کوي دي چې یعنی دغه پریزنټ سیمپل ټینس دومره مهم ټینس دی چې تر ننه پورې زموږ تکلم او خبرې اترې ټول په همدغه یو ټینس کې راڅرخیږي. نو دا سیمپل پریزنټ ټینس یا پریزنټ سیمپل ټینس یعنی دومره مهم دی. یعنی تر اوسه پورې څه کنورسیشن په برخه کې هغه که what time is it, what day is today, یا what month is it, how old are you, what's your first name, what's your last name, what's your father's last name, where are you from, where do you live. د ټول کنورسیشن چې موږ ویلي دي د دغو ټولو اساس تر اوسه پورې پریزنټ سیمپل ټینس تشکیلوي. نو پریزنټ سیمپل ټینس یعنی دومره مهم دی. خو مرګلو د دې په خاطر چې خبرې اوږدې نشي البته درسونه دپاره وخت پاتې وي نو زه کمره اړومه تختې ته درس شروع کوو. په اخر کې انشاءالله که موقع او وخت پاتې و باقي و نو انشاءالله بیا به پریزنټ سیمپل ټینس باندې خبرې کوو. مشکل نشته. خو زه اوس کمره اړومه تختې ته چې درس شروع کوم. مشکل نشته. یو دقیقه بخښنه غواړم مرګلو. یو دقیقه. نو مرګلو بخښنه ډېره غواړم چې د تخته به زه لږه برابره کړمه. نه پوهېږم چې ښه خدای دې وکړي چې سم ولیدی شي. فکر کوم چې ستونزه به نه وي. ښه مرګلو نن د فبروري میاشتې یا دویمې میاشتې اخرنی یا 28 تاریخ دی 2019 کال.
نو اوس اول زه مرګلو مخکې د دې نه چې کنورسیشن برخې ته داخل شم معمول مطابق د ګرامر هم زه یو عنوان ټاکم نو نن مې ډیمانسټریټیو پروناون یا ډیمانسټریټیو ایډجکټیوز ټاکلی دی نو نن اول ګرامر ته داخلیږم وروسته د ګرامر نه کنورسیشن ته ښه مرګلو ما چې کوم ګرامر برخه ټاکلی دی هغې ته ډیمانسټریټیو پروناون ډیمانسټریټیو دا معنی چې اشاري پروناونس معنا ضمیرونه دا موږ مخکې ویلي دي ضمیر هغه څه ته وایي چې د اسم په ځای کارول کیږي او دغو ته ډیمانسټریټیو ایډجکټیوز هم وایي ایډجکټیوز یا اشاري صفتونه نو دا معنا ډیمانسټریټیو معنا اشاري ځکه ورته وایي چې دې باندې اشاره کیږي یو چیز ته اشاره مرګلو ډیمانسټریټیو پروناونس یا ډیمانسټریټیو ایډجکټیوز دا چې دي نو this that these those چې موږ تاسې ډېر کاروو دا هغه څلور دانې دي یو this دی بل that دی بل these دی بل those دی نو دا هغه څلور this that these those دغه ته مرګلو په انګلیسي ګرامر کې ډیمانسټریټیو پروناونس یا ډیمانسټریټیو ایډجکټیوز وایي یا دا اشاري ضمیرونه دي یا اشاري صفتونه نو فرق یې څه دی کله اشاري ضمیرونه یا ډیمانسټریټیو پروناونس کیږي او کله ډیمانسټریټیو ایډجکټیوز کیږي اوس مرګلو هر کله چې د this that these those دې څخه وروسته ناون راشي ناون کله چې ناون راشي دا ډیمانسټریټیو ایډجکټیو کیږي یعنی ډیمانسټریټیو ایډجکټیوز یا اشاري صفتونه کیږي کله چې this that these those نه وروسته ناون راشي دا ډیمانسټریټیو ایډجکټیوز کیږي ځکه چې اخر کې اکثره وخت بیا صفت کارول کیږي لکه this book this teacher that student these boys those girls نو مقصد those مثلا this teacher is intelligent that girl is beautiful نو کله دغه موارد کې مرګلو دا ډیمانسټریټیو ایډجکټیو دی ډیمانسټریټیو ایډجکټیو پروناون نه دی ضمیر مثلا زه وایم this boy وګوره boy مرګلو ناون دی this boy is smart یعنی دغه هلک چلاکه دی وګوره صفت اکثره نو دغه مواردو کې دا چې دی د this چې دی دې ته ډیمانسټریټیو ایډجکټیو وایي ځکه ولې ورته ډیمانسټریټیو ایډجکټیو وایي چې د this نه وروسته ناون راغلی دی this boy is intelligent this boy is handsome this boy is my brother this boy is smart نو کله چې د ډیمانسټریټیو یا this that these those څخه وروسته ناون راشي نو په دغه صورت کې this that these those ته ګرامر لنګنه ډیمانسټریټیو ایډجکټیو وایي ډیمانسټریټیو ایډجکټیو یو د ګرامر لنګنه دویم که چېرته د this that these those نه شاته ورب راشي ورب یعنی دلته ورب وکارول شي په دغه صورت کې دا ډیمانسټریټیو پروناونس دی یعنی ورب زه وایم چې this is a pen دغه یو قلم دی نو وګورئ مرګلو د this نه شاته is راغلی نو is یو ورب دی نو کله چې ورب راشي نو په دغه صورت کې دا ډیمانسټریټیو پروناون دی نه ډیمانسټریټیو ایډجکټیو نو دا مرګلو د ګرامر لنګانه د دې مختصر تشریح و د مختصر بیان و چې مثلا سره کم ته ډیمانسټریټیو پروناون یا ډیمانسټریټیو ایډجکټیو راشي نو په هغه صورت کې نو په دغه هغه کې وبخښه مرګلو نو کله چې ډیمانسټریټیو بیا هم درته وایم مرګلو کله چې د this that these those څخه وروسته ناون راشي ډیمانسټریټیو ایډجکټیو که شاته ورب راشي هغه ډیمانسټریټیو پروناون دی نو اوس زه درته دغو معنا وایم اوس دا خو د ګرامر له نګانه تشریح وه چې ما درته مختصره وکړه اوس د دې معنا چې څه معنا مرګلو this دا معنا چې دغه موږ تاسو پښتو کې وایو چې this یعنی دغه یا نږدې دپاره دغه نږدې او بل څه مفرد دا درې ټکي مرګلو this په باره کې باید زده کړئ this د نږدې دپاره کارول کیږي مفرد دپاره کارول کیږي او دغه معنا یې دغه دی
نو کله چې د مفرد دپاره کارول کیږي نو تاسې باید پوه وئ چې ایز ورسره استعمالیږي یو. دویم د دیس دات دی ملګرو. دات معنا هغه، خاص هغه معنی هغه، او دا د لرې دپاره کارول کیږي، لرې، او هم د مفرد دپاره. نو دیس د نږدې دپاره او د مفرد دپاره، دغه، او دا د لرې دپاره د مفرد دپاره. نو دغو چې کله دیس دا دواړه د مفرد دپاره، نو موږ باید پوه شو چې دې سره څه شی کارول کیږي؟ is to be verb کارول کیږي. مثلا ځکه چې مفرد دپاره ما درته ویلي و چې is کارول کیږي. This is a teacher. دغه یو استاد دی. This is a student. دغه یو شاګرد دی. This is my brother. دغه زما ورور دی. This is my father. دغه زما پلار دی. This چې لرې وي that هغه. That is a student. هغه یو شاګرد دی. That is my father. هغه زما پلار دی. That is my brother. هغه زما ورور دی. نو this that مرګلو دواړه د مفرد دپاره، خو this د نږدې او that د لرې دپاره کارول کیږي. دا داسې. اوس راځو د these دوست ته. these او those ته چې دا څه معناوې لري. مرګلو لکه this دغه معنا لري، همداسې these هم دغه معنا لري. همدغه لکه څنګه چې this د نږدې دپاره کارول کېدو، همداسې these هم د نږدې دپاره کارول کېږي. خو this د مفرد دپاره کارول کېدو او these د جمع دپاره کارول کېږي. دا فرق و. this دا فرق و. دویم موږ مخکې that وویلې، اوس those وایو. that هم د هغه لرې دپاره او those هم د لرې دپاره هغه معنا، او that هم د لرې دپاره، those هم د لرې دپاره. خو that د مفرد دپاره او those د جمع دپاره کارول کیږي. خو تاسو ته ملګري ما ویلي و چې د جمع دپاره د اس په ځای همیشه r کارول کیږي. د جمع دپاره د مفرد یا سینګولر په ځای پلورل to be verb ورته کارول کیږي چې هغه r دی. ځکه چې د جمع دپاره these are دغه دی. these are students. دغه شاګردان دي. these are my brothers. دغه زما ورونه دي. these are my friends. دغه زما مرګلي دي. those are students. هغه شاګردان دي. those are my brothers. هغه زما ورونه دي. those are my teachers. هغه زما استادان دي. نو this that these those دغسې. همداسې مرګلو demonstrative adjectives په صفت هم استفاده کولی شئ. this book is mine. this book is good. this book is black. that book is mine. that book is good. Yeah, these books are good. those books are good. نو مرګلو دا demonstrative adjectives وو. نو دا د ګرامر برخه و مرګلو چې this that these those په باره کې مو خبرې وکړې. نو اوس مستقیما کنورسیشن برخې ته داخلیږم. دغه ګرامر چې د demonstrative pronouns یا demonstrative adjectives اړوند و، دا ما ځکه درته تشریح کړو چې اوس درسونو کې د this that these those کارونه کیږي. ښه، اوس زه مرګلو یو برخې ته داخلیږم چې هغه how often دی. how often ما درته وویلې چې how کنورسیشن برخه how معنا څنګه، خو ما درته وویل چې how سره یو بل شی کلمه چې راشي تغییر کوي. often مرګلو د often هم ویل کېږي. often how often دواړه ویل کېږي. how often هم ویل کېږي او د تا خواښه که د ټي سایلنټ کوي نو سایلنټ کېږي how often. نو دواړه طریقې سره تاسو ویلی شئ. how often یا how often دواړه طریقو سره ویلی شئ. خو اوس وخت کې how often ډېر ویل کېږي، د ټي سایلنټ وي، خو تاسو ټیم ویلی شئ ورسره. how often معنا څه معنا؟ how often معنا څو ځله یا څو کرته. د how often چې دی مرګلو دا د یو عمل فریکوینسي ښیي، د یو عمل تکرار ښیي. how often معنا څو ځله. how often دا simple present tense کې کارول کیږي. how often do you go to school. ته مکتب ته څو ځله ځې in a day. how often do you go to school in a day. ته په یوه ورځ کې مکتب ته څو ځله ځې.
how often اوس د ملګرو سمپل پریزنټ ټینس تاسو ویلې د ستونزه نشته زه درته وایم how often څو ځله do you how often do you eat ته څو ځله خوراک کوې په څومره وخت کې in a day په یوه ورځ کې how often do you eat how often do you eat in a day how often do you eat in a day how often do you pray in a day pray لمونځ کولو ته وایي pray how often do you pray in a day ته په ورځ کې څو ځله لمونځ کوې how often do you visit your friend in a day ته دې په ورځ کې ملګري سره څو ځلې وینې څو ځلې ملاقات کوې how often do you go to school in a day how often do you watch TV in a day how often do you go to the playground in a day خو do you خو مهم نه دی how often does your father watch TV in a day ستا پلار په ورځ کې څو ځلې تلویزیون ګوري how often does your father pray in a day په ورځ کې د ستا پلار څو ځلې لمونځ کوي a day مهم نه ده in a day in a week in a month in a year نو تاسو ملګرو دغه کوای شئ چې خاص day نه in a day in a week تاسو ته ما ویلي دي in a week په هفتې کې in a month په یو میاشت کې in a year په یو کال کې تاسو کړای شئ تاسو دام چینج کوای شئ دام چینج کوای شئ او دام چینج کوای شئ دا درې واړه تاسو کوای شئ چې چینج کړئ how often do you eat how often do you play how often do you eat in a day how often do you play in a week how often do you go to school in a month په میاشت کې څو ځلې ځې دا ملګرو سوال و او ډېر مهم سوال و دې ځواب اوس درته وایم چې تاسو د دغه سوال ځواب به څه شی وي نو ځواب دپاره ملګرو چې کله تاسو د how often ځواب ورکوئ اول چې زه وایم چې یو ځلې ګوره ملګرو یو شي ته متوجه اوسئ چې څوک چې سوال کوي هغې کې نیم ځواب نغښتی وي ده چې ویلی دی چې how often do you eat in a day نو تم د eat کلمه استفاده که او in a day ځکه د ورځ کې په یو ورځ کې نو ملګرو تاسو به وایئ چې I eat زه خوراک کوم once ملګرو په دغه ځواب کې یو once کارول کېږي once معنا دا چې یو ځلې once څه معنا یو ځلې in a day که دې ویلي وي چې in a day ته مو وایه چې in a day how often do you eat in a day I eat once a day دا هغه کې وبخئ ملګرو دا in ما وایه I eat once a day په یوه ورځ کې زه یو ځلې خوراک کوم I eat once a day how often do you go to school in a day I go to school once a day how often do you visit your friend I visit my friend once a day how often do you visit your friend in a week I visit my friend once a week نو کله چې دا ووایي چې in a week ته ووایي چې once a week دا ووایي چې in a day ته ووایي چې once a day دا ووایي چې in a month ته ووایي چې once a month دا ووایي چې in a year ته ووایي چې once a year یو ځلې په کال کې یو ځلې په میاشت یو ځلې په هفته یو ځلې په ورځ کې ښه دا خو once و ملګرو یو استعمال یې د ځواب چې once دویم I eat زه خوراک کوم دوه ځلې ځلو ته ملګرو twice دویم استعمال چې دی twice I eat twice a day په ورځ کې دوه ځلې twice دا معنا چې two times دوه ځلې I eat twice a day how often do you go to school in a day I go to school twice a day زه په ورځ کې دوه ځلې ځم I go to school twice a week په هفتې کې دوه ځلې ځم I go to school twice a month په میاشت کې دوه ځلې ځم ښه دا twice a day twice a week twice a month twice a year داسې ویلی شي how often do you go to school ته مکتب ته څو ځلې ځې I go to school every day every month every year every week نو تاسې every week every ورسره استعمالوی شي هغه چې هره ورځ وي یا هره میاشت یا هر کال
نو ملګرو یو once و یو twice او دریم ډیر مهم دی دریم ته غوږ شئ ملګرو دریم I eat ښه تاسو به حساب اچوئ یو دوه خو دلته راغله درې څلور شپږ داسې لا شل دېرش نو تاسې به بیا اچوئ times دا معنه دلته چې ځلې 3 times درې ځلې 6 times شپږ ځلې 100 times سل ځلې 19 times 19 ځلې 20 times شل ځلې نو ملګرو کله چې once یو ځلې twice دوه ځلې د once twice نه خبره چې ووته بیا اتومات 3 times 6 times 9 times 8 times 100 times 1000 times داسې به تاسې وایې I eat 3 times a day زه په ورځ کې 3 ځلې خوراک کوم I pray زه لمونځ کوم مثلا دلته زه اوس دا پاکم اوس دغو طریقې سره تاسې بلد شوئ ستونزه نشته هېڅ خبره نشته زه ما درته ویل چې دا بدلیږي how often do you pray لمونځ کولو ته وایي pray how often do you pray in a day ته په ورځ کې څو ځلې لمونځ کوې I pray زه لمونځ کوم 5 times یا د پنځه که په هغه درته ولیکم په انګلیسي نو FIVE I pray 5 times a day زه په ورځ کې 5 ځلې لمونځ کوم How often do you pray in a day I pray 5 times a day I pray 6 times a day I pray 20 times a day 100 times a day نو ملګرو دا ډیر مهم سوال و او ډیر مهم ځواب و نو مطلب مې دا چې تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې how often تاسې به ورته once twice 6 times 3 times 100 times یا که دا in a day ونه وایي که دا in a day په ورځ کې ونه وایي مثال داسې وایي how often do you go to school ته څو ځله مکتب ته ځې دا سوال داسې نیمګړی غوندې دی څو ځله مکتب ته ځې یعنې په څه شي کې in a week in a month in a year in a day په څومره کې in 20 hours in 6 hours نو ته به وایې چې I go to school مثلا داسې ویلی شي I go to school زه مکتب ته ځمه every day هره ورځ every معنه هره ورځ every month هره میاشت every week هره هفته every year how often do you go home in a year I go home once a year I go home twice a year I go home 3 times a year I go home 4 times a year نو مرګلو دغه درس دی how often چې دا خلاص شو اوس داخلېږم بلې مرحلې ته چې وخت کم دی موږ تاسو اساسي ستونزه دا وي چې وخت د برنامې کم وي اوس مرګلو how سره مو often وویلې اوس how many وایم how many یا how much دا دواړه یو معنا لري مرګلو how many او how much دواړه یو معنا څه معنا how many معنا څومره او how much هم څومره how many او how much ما درته ویل چې how many او how much دا دواړه څومره معنا لري many زیات ته وایي much هم زیات ته وایي خو چې کله how سره راشي how معنا اصلا how معنا څنګه دا خو ما تاسو مخکې ویلي وو much معنا زیات یا ډیر او many معنا زیات یا ډیر خو څنګه زیات یا څنګه زیات دا څه معنا نه چې کله how many یا how much معنا دا چې څومره how many how much دواړه د څومره معنا لري how many how much دواړه دا معنا چې څومره څنګه زیات یعنی مطلب دا چې څومره خو فرق چې شي کېدی فرق مرګلو دا دی چې د how many دا شمیریدونکي دپاره استعمالیږي countable nouns شمیریدونکي نومونه چې شمیریږي او much uncountable چې نه شمیریږي uncountable nouns یا هغه اسمونه چې نه شمیریږي لکه اوبه لکه بوره لکه غنم
لکه شیدې دا نه شمېرېږي نو how much. کوم چې شمېرېږي یعنې چې شمېرېږي 1 2 3 داسې حساب ورسره ویلی شي نو دا many. نو زه اوس تاسو نه که پوښتنه وکړم ملګرو زه اوس how many شمېرېدونکي how much نه شمېرېدونکي نومونه نو اوس راشه چې جملو کې استعمال کړو. زه تا ته وایم چې ته څو وروڼه لرې how many brothers. وګورئ ملګرو ایس چې وخوړو نو د جمع دپاره یې وخوړو. کله چې ایس خوري دا د جمع دپاره خوري نو چې جمع دپاره ایس خوري نو پوه شه چې دا شمېرېدونکي نومونه دي ځکه غیر شمېرېدونکي نومونه ایس د جمع دپاره نه خوري. how many brothers څومره وروڼه how many brothers. ملګرو چې how many راغله همیشه جمع خوري. how many brothers do you have. simple present tense. simple present tense. how many brothers do you have. ته څو وروڼه لرې. how many brothers do you have. ته څو وروڼه لرې. نو brothers چې دي دا countable noun د شمېرېدونکي نومونه دي ځکه مې how many وویلې. داسې نشم ویلی چې how much brothers do you have. نه ځکه چې brothers شمېرېدونکي دي او نو many ورسره دي much نشي راتلی. how many brothers do you have. I have زه لرم 7 یا 6 یا 2 یا 1. I have 7 brothers. how many brothers do you have. I have 7 brothers. how many friends do you have. I have 100 friends. how many teachers do you have. I have 6 teachers. how many sisters do you have. I have 6 sisters. نو مرګلو دا how many د شمېرېدونکي دپاره و. how much چې نه شمېرېږي څه کېږي چې نه شمېرېږي ځکه دلته وایم چې how much نو بیا how much water do you have in the glass. how much water do you have. څومره اوبه لرې. how much water do you have. داسې اوس ته نشي ویلی چې I have 2 waters یا 3 waters. I have تاسې به quantity وایئ. how much water do you have. څومره اوبه لرې. I have 2 bottles په quantity به یې ښایي of water. وګورئ ملګرو دغه اوبه چې دي دا جمع نه شوي دا اس نه خوري دا هغه quantity. I have 2 bottles of water. زه 2 بوتله اوبه لرم. how much sugar do you have. I have 2 kilos of sugar. 2 کیلو بوره لرم. نو how much به بیا استعمالوئ. how many نشه استفاده کوئ. how many how much how often دې په باره کې ملګرو خبرې مو وکړې او دا ډېر مهم و چې یعنې تاسې باید په دې باندې پوه شئ چې how many او how much. اوس دې یو بل ځواب ته راځم ویډیو ګورم وخت شته او یو څو دقیقې وخت لرم ملګرو. بل دې یو بل ځواب درته وایم ښه ځواب چې اوس یو څو دقیقې شته نو که تاسو نه بل ځواب که تاسو نه how many او how much سره چا هغه وکړه تاسې به 2 رقم ځواب ورکوئ. many څه معنی زیات. much څه معنی زیات. a lot of څه معنی زیات. ښه نو ما درته وایي چې many شمېرېدونکي نومونو سره راځي. نومونه ما درته وایي چې many چې وي شمېرېږي دا نه شمېرېدونکي. much چې وي نه شمېرېدونکي او a lot of دواړو سره شمېرېدونکي یا نه شمېرېدونکي. خدای دې وکړي چې د لیکنه مې پښتو شمېرېدونکي یا نه شمېرېدونکي. ما درته وایي چې ملګرو دا count nouns دا شمېرېدونکو سره راځي. دا non count nouns دا چې نه شمېرېږي. non count nouns چې نه شمېرېږي دا دغه a lot of both دواړو سره که شمېرېږي که نه شمېرېږي a lot of سره راتلی شي. many زیات. much زیات. a lot of زیات. خو فرق څه دی. many ما مخکې درته وویل چې many شمېرېدونکي count nouns یا countable nouns او much non count یا uncountable nouns.
ښه او both د دواړو دپاره. نو اوس زه یو بلې مرحلې ته اوس داخلېږم، اوس درته ځواب درکوم. مثلا ځینې ځای کې دوکاندارانو دپاره ډېره مهمه ده چې دا خبره وکړي. دوکاندارانو دپاره ډېره مهمه ده چې دا خبره وکړي. How much is it? How much is it? How much is it دا معنا چې د دې قیمت څو دی. How much is it یعنی دا په څو دی، یعنی what's the price of it. Hey, good morning sir. How much is this shirt? دغه کمیس په څو دی. How much is this shirt? دا کمیس په څو دی. یا how much is it دا په څو دی. یا how much is a kilo of sugar د بورې یو کیلو په څو دی. How much is this teapot د چایناک په څو دی. How much is this glass of water یا how much is this یا how much is it دا په څو دی. نو تاسې به دې ځواب څه شي وي. It is دا دی it is $60. That is $60. How much is it? How much is this cell phone? How much is it? Yeah, telephone. How much is this telephone? How much is this cell phone? It is 700 Afghanis. 700 Afghanis. دا په 900 افغانۍ ده. یا it is 7,000 Afghanis. دا په 1000 افغانۍ ده. نو how much is it دا معنا چې د پرایس دپاره مې استعمال ده. Hey, good morning sir. How much is this marker? دا مارکر په څو دی. It is $2. دا په $2 دی. How much is it? It is $2. دا نو اوس مرګلو دا یا تاسو څوک وایي چې how many books do you have? ته څومره کتابونه لري. I have many books. زه ډېر کتابونه لرم. I have many books. یا I have a lot of books. زه ډېر کتابونه لرم. I have a lot of books. نو ما درته وویلې چې many, much, a lot of دا درې واړه دا معنا چې ډېر. خو many تاسې د هغه سره شمېرېدونکي countable noun سره استعمالوئ. A lot of د دواړو سره که countable وي که non countable. خو much به د نه شمېرېدونکی. How much sugar do you have? I have much sugar. زه ډېره بوره لرم. I have much water. I have much milk. خو که وایې چې I have many milk غلط. نو مرګلو که تاسې غلطېږئ چې د مچ د شمېرېدونکي دپاره راځي که منې راځي نو زه درته چال وښیم الاټف استعمالوئ. ځکه چې الاټف هم د شمېرېدونکي دپاره راځي هم د نه شمېرېدونکي دپاره راځي نو بیا به غلطېږئ نه. I have a lot of brothers. زه ډېر ورونه لرم. I have a lot of friends. زه ډېر ملګري لرم. یا I have a lot of sugar. زه ډېره بوره لرم. I have a lot of milk. زه ډېرې شیدې لرم. نو بیا ضرور نه ده چې تاسې غلط شئ. I have much sugar. I have many brothers. وګوره much many یو بل ځای کې تغییر کوي شمېرېدونکي دپاره many او نه شمېرېدونکي دپاره much راځي. خو که a lot of ووایئ تاسو هم که شمېرېدونکي وي که نه شمېرېدونکي وي بیا یې غم مه کوئ ځکه دواړو دپاره. I have much sugar یا I have a lot of sugar. I have many friends یا I have a lot of friends. نو تاسو a lot of هم د many په ځای استعمالوای شئ او هم د much په ځای. نو how many brothers do you have? I have many brothers. زه ډېر ورونه لرم. How much sugar do you have? I have much sugar. زه ډېره بوره لرم. I have much sugar. Yeah, I have a lot of sugar. I have a lot of brothers. I have a lot of friends. I have a lot of classmates. زه ډېر همصنفیان لرم. خو داسې نشئ ویلی چې I have much classmates. نه دغسې نه. I have a lot of classmates یا I have many classmates. نو a lot of هم د مچ په ځای استعمالیږي هم د منې په ځای یعنی د نه شمېرېدونکي او شمېرېدونکي دواړو دپاره کارول کیږي. مرګلو فکر کوم چې ویډیو 40 دقیقو ته رسېدلی دی. زه به مختصره د کمره راواړم ځان طرف ته. مرګلو
دا لږ مهمو کنورسیشن په برخه کې چې how often یا how often یا څو ځلې یا څو کرته how often do you pray in a day, in a week, in a month, in a year. نو ځواب ډیر مهم و مرګلو چې تاسو به once a week, once a day, once a month, once a year یا twice a day, twice a week, twice a month, twice a year یا 3 times a day, 6 times a day, 6 times a week, 6 times a year, 6 times a month, 6 times a week, 100 times a year, 16 times a day. نو دا ډیر مهم وو. او how همداسې مو demonstrative pronouns, demonstrative adjective په باره کې خبره کې how many او how much ډیر مهم وو. خو دوکاندارانو ورونو ته مې خواهش دا ده چې هغونه حتما دا پوښتنه کېږي چې how much is it. دا په څو دی. how much is this shirt, how much is this telephone, how much is this هر شی چې وي مرګلو نو تاسو دلته کاروای شئ. یا how much is it هغه یو شی hey how much is it ته به it is $16, it is $100, it is $25. نو تاسو مرګلو داسې کوای شئ. دا مهم سوالونه او مهم ځوابونه وو. خو بیا مې ابتدایي درس انشاءالله چې ستونزې به نه وي الله دې وکړي چې زده کړې مو وي او کمینې او مچ ترمنځ ګنګس کېدی نو په ځواب کې دواړو دپاره الاټف کاروای شئ ځکه چې الاټف د زیات معنا لري مین هم د زیات او مچ هم د زیات. خو فرق دا ده چې مچ د نه شمېرېدونکي مینې د شمېرېدونکي نومونو سره او الاټف د دواړو سره استعمالیږي. نو تاسو الاټف استعمال کوئ که شمېرېدونکی وي کار ورکوي او که نه شمېرېدونکی وي هم کار ورکوي. که مینې مچ کې لاړه کېدای شي بیا شمېرېدونکي ته مچ استفاده کوي او نه شمېرېدونکي ته مینې چې دا به غلطه وي نو بیا دواړو دپاره الاټف I have a lot of sugar, I have a lot of friends, I have a lot of classmates and brothers. نو تاسو داسې شیان ویلی شئ. نو اخر کې مو په لوی او متعال خدای سپارمه. ښه وختونه ښې چارې.